بسم الله الرحمن الرحیم د دویم کلکولاس دریم لیکچر ده چې دې لیکچر کې مونږ ترایګنومتریک انتګرالو باندې بحث کوو یعنی هغه انتګرالونه چې مثلثاتي توابع پکې ودري مونږ د هغه انتګرال تخنیکونو مطالعه کوو چې کوم تخنیکونه مونږ استفاده وکړو دغه انتګرال په سادګۍ سره لاسته راوړو په تیر درس کې مونږ انتګریشن بای پارت ویلې یو له تخنیکونو د انتګرال څخه وه او انتګریشن بای پارت کې منګه یا به یو در یو تابع منګه انټی ډریویټیو درلودله یو تابع منګه ډریویټیو درلودله دواړه په یو بل کې د حالت ضرب حالت کې وي منګه انتګرال نیو یو فرمولې درلودل دغه نم استفاده کوله دلته نظر فنکشنو ته کوم توابع مثلثاتی په حالت ضرب کې دي جداګانه تخنیکونه درو چې هغه دلته بحث پکې خو په ټوله کې باید تاسو په یاد چې منګه دلته هغه توابع په حالت ضرب کې لرو یا هغه توابع د انتګرال کې لرو چې فرضاً داسې توابع لرو چې ساین د اکس ضرب د کوساین د اکس فرضاً چې د ساین او د کوساین ترمنځ ارتباط برقرار وي ځکه که ساین مشتق ونیسي کوساین کېږي که د کوساین مشتق وي منفي ساین کېږي یعنی یو رابطه دلته موجوده ده دلته یا داسې توابع ولرو چې تنجنت مربع فرضاً د اکس او سیکنډ مکعب د اکس فرضاً سیکنډ مربع د اکس فرضاً دی اکس داسې توابع مونږ دلته ولرو ولې په مجموع کې هغه توابع دي چې یو بل سره دلته رابطه لري یعنی مشتق رابطه لري یو در بل تانجنت او سکنډ تانجنت مشتق چې ونیسي مشتق کېږي سکنډ مربع د اکس یعنی سکنډ کې ونیسي سکنډ د اکس تانجنت اکس کېږي داسې نه لرو مونږ توابع چې انتګرال ولرو تانجنت اکس ضرب کوسیکنډ اکس کوسیکنډ اکس دی اکس د دې لپاره کوم تخنیک دفعه دلته مونږ نه درو اوس راځو خپل مثال ته دا انتګرال د کوساین اکس کوساین مکعب د اکس ډي اکس که مونږ کوساین یو ونیسو نو ته مونږ ډي یو لپاره څه نه لرو او که ډي یو ډي وی مثلا ډي اکس بای پارت نه استفاده وکړو دلته مشکله کېږي مونږ ته کوساین مکعب نو بهتره دا ده چې مونږ په مجموع کې د ترایګنومتریک انتګرال لپاره له دغه مطابقت نه استفاده کوو د ساین مربع د اکس جمع کوساین مربع د اکس مساوي کیږي له یو سره د مطابقت نه اکثره استفاده چې موږ دا تعویض لرو یو دا سبب دی چې موږ سهولت راولي په انتګرال کې دلته اوس که موږ دا انتګرال د کوساین مکعب د اکس ډي اکس داسې ولیکو چې انتګرال د کوساین مربع د اکس ضرب د کوساین د اکس ضرب ډي اکس اوس مونږ کولی شو چې کوساین مربع تعویض کړو په ساین یو منفي ساین مربع د اکس له دې مطابقت نه استفاده وکړو مساوي کیږي له انتګرال د یو منفي ساین مربع د اکس ضرب د کوساین د اکس د ډي اکس اوس مونږ اطراف دواړه قوسونه سره ضرب کړو انتګرال د کوساین د اکس ډي اکس منفی انتگرال ساین مربع د اکس ضرب د کوساین اکس ضرب د اکس د وین انتگرال د کوساین د اکس مستقیم کی ساین د اکس منفی ساین مربع د اکس او کوساین د اکس دله پر مونږ لرو چې ساین د اکس کې یو وځکو یو وځکو نو د مونږ دی یو مساوي کیږي له کوساین د اکس ڈی ایکس تے وجہ کم گن تے گرال دے یو مربع ڈی یو کی نو انتی گرال دے یو مربع ڈی یو او دا مصف کی گلے سائن دے ایکس منفی یو مکعب پر درے جمع او ثابت او دا مصف کی گلے سائن دے ایکس من دی یو بجے قیمت لکو یو پر درے یو دی منگا دا سائن دے ایکس سائن مکعب دے ایکس جمع سی دویم مثال کې مونږه انتګرال ساين په توګه پنځه اکس کوساين مربع د اکس درو که چیرې مونږ دلته کوساين مربع یو منفي ساين مربع ولیکو نو ټول فنکشن د مونږه ساين کې او مونږه به مشکل سي به د انتګرال ساين په توګه اند سوند توان لري او وین لا ډیریږي نو د انتګرال مشکل کېږي
منګه بده چې وکړو چې انتګرال دغه ساين تعویز کو په کوساين باندې ساين دوه پارت ولیکو انتګرال دی ساين د اکس جدا ولیکو ساين په توان د چلور اکس جمع چلور جمع ضرب دی کوساين مربع د اکس دی اکس اوس کولی شو موږ ساين په توان د چلور په کوساين باندې تعویز کړو دا انتګرال دی ساين دی اکس ساين مربع دی اکس کل مربع ضرب کوساين مربع دی اکس دی اکس دا مساوي کیږي له انتګرال دی ساين دی اکس یو منفي کوساين مربع دی اکس کل مربع ضرب کوساين مربع دی اکس دی اکس اوس موږ که یو کوساین دی اکس ونیسو دی یو دی من کیږي ساین دی اکس دی اکس او دا کولی شو موږ وازو انتګرال دی یو منفی یو مربع کل مربع ضرب دی یو مربع ضرب دی یو مساوي کیږي له انتګرال دی مطابقت نه استفاده وکړو یو منفی دوه یو مربع جمع یو په توان د څلورو ضرب د یو مربع ډي یو دا مساوي کیږي له انتګرال دی یو مربع منفی دوه یو په توان د څلورو جمع یو په توان د شپږو ضرب د ډي یو مساوي کیږي یو په درې یو مکعب انتګرال چې ونیسي منفي دوه پر پنځه یو په توان د پنځه جمع یو پر اووه یو په توان د اووه جمع سي اوس د یو په ځای قیمت وضع کړئ البته د ساین منفي ساین موږ نه ده وضع کړی باید منفي ساین د اکس وضع کړو دا منفي ساین د اکس ډي اکس دلته به دا لسره ولیکو دی یو مساوي له منفي ساين دی اکس دی اکس دلته ساين دی اکس مون درلود بنا دلته منفي دی یو کیږي دلته فقط یو منفي دلته اضافه کیږي منفي دلته ضربیږي او دا منفي کیږي دا مثبت کیږي دا منفي کیږي جمع سی جمع یو ثابت نو سی بیرته د یو بجای قیمت لیکو چې منفی یو په درې د یو بجای لیکو کوساین مکعب د اکس جمع دوه پر پنځه کوساین په توان د پنځه د اکس منفی یو پر اووه کوساین په توان د اووه د اکس جمع ثابت او دا مسو خیل انتگرال دی ساین پا توان دی پینزه اکس کو ساین مربع دی اکس دی اکس بس رازو بل مثال انتگرال لسفر دا دفنیت انتگرال لسفر تر پای پور دی ساین مربع دی اکس دی اکس مخکې د مثال کار وکړو هغه توابع چې چیرې ساین موږ ولرو مربع اکس ډي اکس یا کوساین مربع د انتګرال کوساین مربع د اکس په هغه صورت کې چې موږ فقط یو فنکشن ده دا بهتر دا ده چې دغه مربعات موږ په هاف انګل آیډنټي باندې استفاده وکړو یعنې دا ساین مربع د اکس مساوي کړو له یو پر دوه یو منفي کوساین د 2x د باندې تعویض کړو یا که کوساین مربع کوساین مربع د x مساوي کیږي له یو پر 2 یو جمع کوساین د 2x د باندې تعویض کیږي او دا انتګرال د موږ مساوي ده وزه کوي په ځای د انتګرال د مربع د مربع موږ نسو کولی چې مستقیم انتګرال ونیسو ځکه دلته باید تعویض کړو
لکه مشتق چې موږ چندرو درو تعویز به درو مشتق موږ نسو د انتګرال نو سره مربع ده بل د دی یو موجود دی نن دا تعویز او انتګرال له صفر تر پای پورې ساين مربع یو منفی کوساين دی 2x تقسیم پر 2 یو پر 2 دلته لیکو دی ایکس او دا مسل کې یو پر 2 انتګرال دی دی ایکس کی خپل ایکس ایکس او منفی یو پر 2 زائد کوساین دی 2 ایکس کی انتګرال باندې سی یو پر 2 دی ساين دی یو پر 2 دی ضرب یو پر 2 ساين دی 2 ایکس له صفر نه تر 2 صفر نه تر پای پورې هم صفر نه تر پای پورې اوس موږ قیمت ته وځو ان انتګرال صفر تر پای دی ساين مربع دی ایکس دی ایکس مساوي کیږي له یو پر 2 پای منفی صفر منفی یو پر 4 ساين دی پای هم صفر کیږي او ساين دی صفر هم صفر کیږي دا مساوي کیږي له یو پر 2 پای سره انتګرال صفر تر پای دی ساين مربع دی ایکس دی ایکس لکه څنګه چې انتګرال ساين مربع هغه فنکشن ده چې همیشه مثبت ده مربع ده دلته چې ګراف رسم سوی ده دا ساين مربع ګراف ده نو انتګرال د یو تابع چې مثبت یې همیشه مثبت لوی مساوي له صفر نه وي هغې انتګرال مساوي کیږي له مساحت دی یعنې دغه تابع چې موږ پیدا کړی پر 2 پای په حقیقت کې دا اریا ده اریا دی دغه فنکشن چې دلته ښکاري دغلته موږ اریا پیدا کړو یعنې دا موږ اف ایکس ونیو دلته موږ ډي ایکس ورکړی دی نو ته انتګرال ونیو له صفر تر پای پورې په اوسو کې چې تابع همیشه لوی له صفر نه وي دا مساحت نه ورکوي هم مخکې موږ ویلي دي اوس بیا یو فنکشن د ساین د ایکس په توان د جفت ساین په توان څلور د ایکس بیا موږ دا لویه هافانګل نه استفاده کوو او دا په کوساین باندې تعویزو یعنی انتګرال د ساین په توان څلور ایکس ډي ایکس داسې لیکو چې انتګرال د ساین مربع د ایکس ټول مربع ضرب دی ایکس او ساين مربع د موږ مساوي کیږي له انتګرال د یو منفي کوساين د 2 ایکس تقسیم پر 2 کل مربع دی ایکس اوس که ولې موږ ګرادینټین استفاده وکړو مطابقت نه د 2 به وباسو له انتګرال نه یو پر 4 یو منفي 2 کوساين د 2 ایکس او مثبت کوساین مربع د 2 ایکس دی ایکس دا مساوي کیږي له یو په څلور انتګرال د یو منفي 2 کوساین د 2 ایکس جمع د کوساین مربع په جای باندې بیا د هافانګل نه استفاده کوو مطابقت نه یو جمع کوساین د 4 ایکس تقسیم پر 2 ټول ضرب دی ایکس اوس موږ کولی شو د انتګرال ونیسو مساوي کیږي له یو په څلور انتګرال د دی ایکس کیږي ایکس منفي 2 کوساین 2 ایکس مساوي کیږي له یو ته کیږي پر اته ساین د 4 ایکس جمع او ثابت یو پر څلور ایکس منفي یو پر څلور ساين د 2 ایکس جمع یو پر اته ایکس جمع یو پر 2 دیرس ساين د 4 ایکس جمع یو ثابت دا انتګرال دی ساين په توان د 4 ایکس موږ تر اوسه پورې انتګرال ونیو د هغو توابعو چې په شکل د انتګرال ساين په توان د ام ایکس کوساین په توان د ان ایکس ډي ایکس د دې لپاره چې دغه انتګرالونه موږ په سادګۍ سره ونیسو دلته ستراتیژي ورته لرو چې په کوم حالت کې موږ کوم تعویزات وکړو یا کومې روشونه موږ استفاده وکړو تر هغه چې انتګرال ساده سي دلته ستراتیژي
د دې لپاره موجوده ده. تر اوسه پورې موږ داسې مثالونه کار کړي ورته چې انتګرال د ساین په توان د ام اکس کوساین په توان د ان اکس ډي اکس ده، دواړه توان لري، ساین هم توان لري، کوساین هم توان لري. کیدای شي ته ان هر قیمت له صفر نه تر پورته ونیسي، ام له صفر نه تر پورته ونیسي. ټول مثالونه چې موږ تر اوسه پورې کار کړي په اوسني لیکچر کې دغه شکل نه اخیستل شوي دي. نو د دې لپاره موږ به مخکینی سوالونه چې کوم کار کړي دي او وروستنی چې کوم کار کیږي د هغې لپاره په خلاصه ډول سره دلته ستراتیژي تعریف کړو. که چیرې اف د پاور آف د کوساین از آر، که چیرې د کوساین توان تاقي ان دوه که جمع یو وي، کودر کوساین توانی سیو ون کوساین، یو کوساین باید وساتو موږ کوساین فاکتر اند یوز کوساین سکوئر ون ماینس ساین سکوئر to express the remaining factors in terms of the sine. In ka chiri manga cosine taqi ba ghasurat ki manga yaw cosine nasatu aw ba khimanda jift cosine tawan sida aga pa yaw manfi sine maraba mani tawis u urusta di manga u bayad sine di x cosine am tawis ka sine manin pun tawabi sines sine di u aga pala mawjudi gilta cosine lian lu fardan sine tawan m x jama cosine tawan 2 ek hai jama yawi di x di cosine tawan taq da cosine دوه کا پرېږدو دلته او دغه یوې ترې لرې کوو، یو کوساین ایکس ډي دوه کوساین مربع کړو په توان د کا ایکس او کوساین ایکس ډي ایکس. اوس دغه د موږ ډي یو کېږي او ساین د موږ یو کې، ساین په توان د ام ایکس یو منفي ساین مربع د ایکس کړو په توان د کا او ضرب کوساین ایکس، یو د موږ ساین ایکس او ډي یو د موږ کېږي کوساین ډي ایکس ډي ایکس. چې ته یې وځل کړو انتګرال د موږ اسانه کېږي. که چیرې دویم حالت کې ساین توان تاقي، یعنی ساین دوه کا جمع یو وي، سیو ون ساین فاکتر، یو ساین فاکتر موږ ثابت پرېږدو او یوز د نور ساین مربع چې د جفت توان چې د هغه موږ یو منفي کوساین مربع د ایکس باندې تعویزوو او بیا هغه په وروسته دغه داسې شکل ته تعویزېږي چې انتګرال ساین په توان دوه کا جمع یو ایکس د کوساین په توان د ان ایکس ډي ایکس عین شکل چې موږ د کوساین لپاره ویلې، ساین په توان د دوه کا جمع یو دغه جمع یو ترې لرې کوو، دوه کا یې پرېږدو، ساین مربع د ایکس کول په توان د کا کوساین په توان د ان ایکس جم ساین ایکس. دلته یو د موږ کوساین کېږي او ډي یو د موږ کېږي منفي ساین د ایکس ډي ایکس. دا ډي یو دلته موجوده ده او یو خپله دلته ده. بیان تابع کې په ډېر اسانۍ سره تابع حلېږي، په یو تابع پورې نومیل کېدلېږي. دریم حالت کې چیرې اف د پاور اف بوت ساين کوساين اور ایون، کې چیرې د ساين او کوساين توانونه جوفتي په غسرت کې موږ له هاف انګل انډینټی استفاده کوو. یعنی ساين مربع مثلا یو پر دوه یو منفي کوساين دوه ایکس، کوساين مربع یو مثبت کوساين دوه ایکس پر دوه. او کې چیرې ساين او کوساين په حالت ضرب کې او دوه توانونه تاقي داسې یو حالت سره مخصوص که تعویز یې کونه کېږي، نو په هغه صورت کې موږ کولی شو له ساین ایکس او کوساین ایکس له انډینټی استفاده وکړو چې مثلا کېږي یو پر دوه ساین دوه ایکس. اوس راځو د تانجنت فنکشن لپاره، تریګنومتریک فنکشن لپاره. ما مخکې درته وویل تاسو چې موږ دلته هغه توابع په نظر کې نیسو چې د ترمنځ یې رابطه موجوده وي، یعنی تانجنت مشتق سکنډ مربع کېږي، سکنډ مشتق سکنډ تانجنت ایکس کېږي. که چیرې دو ترمنځ کومه رابطه موجوده نه وي، بې ډېره مشکل چې موږ د انتګرال د مثلثاتي انتګرال له تخنیکونو استفاده وکړو. اوس دلته دغسې حالت، موږ ټول هدف دلته داسې چې یو تابع یو پیدا کړو بل ډي یو پیدا کړو. تانجنت مشتق چې د سکنډ مربع د ایکس، که چیرې موږ یو تانجنت ایکس ونیسو، ډي یو د موږ کېږي سکنډ مربع د ایکس ډي ایکس. دغه شی اوس موږ دلته پیدا کولی شو چې انتګرال دی تانجنت په توان د شپږو ایکس سکنډ مربع د ایکس ضرب سکنډ مربع د ایکس ډي ایکس. دلته اوس سکنډ مربع یو په خپل ځای پرېږدو او بلې تعویزو، تانجنت په توان د شپږو ایکس او د سکنډ مربع په ځای موږ لیکو چې یو جمع تانجنت مربع د ایکس ضرب سکنډ مربع د ایکس ډي ایکس. دا مساوي کېږي له انتګرال دی تانجنت ضربه اوسه په داخلي قوس کې تانجنت په توان د شپږو ایکس جمع تانجنت په توان د اته ایکس ضرب د
سیکنت مربع د اکس دی اکس اوس وزه کو دی یو وزه کو انتگرال دی یو په توان دی شپاگو جمع یو په توان دی اتو در بی دی یو او دا مسئل کی گلی یو په توان دی و تقسیم په و جمع یو په توان دی نه تقسیم په نه جمع یو ثابت دی یو په وز اصلی فانکشن لیکو یو پر و تانجنت په توان دی و اکس جمع یو پر نه تانجنت په توان دی نه اکس جمع ثابت دا انتگرال دی تانجنت په توان دی شپږ اکس او سیکنډ په توان دی څلور اکس دی اکس اوس شپږم مثال تر اوسه انتګرال تانجنت په توان دی پنځه تیتا سیکنډ په توان دی اووه تیتا ډي تیتا که چیرې موږ دا انتګرال ولیکو چې انتګرال دی تانجنت په توان دی پنځه تیتا سیکنډ تعویض کړو سیکنډ په توان دی یو سیکنډ مربع پرېږدو او بل سیکنډ په توان دی پنځه پاتې کېږي سیکنډ په توان دی پنځه ولیکو سیکنډ په توان دی څلور تیتا سیکنډ تیتا ډي تیتا دغه سیکنډ په توان دی څلور موږ کولی شو چې تعویض کړو په تنجن باندې دغه سکند مربع مصرف کیږي یو جمع تنجن مربع ته ولی دغه سکند موږ ته بیا پاتې کیږي یو دا خو ډي یو کیږي دا د موږ ته بیا مشکله کیږي نو بهتره به دایي چې په دې رقم تعویض موږ ونه کړو موږ ولیکو چې انتګرال دی تنجن په توان دی څلور تیتا درو سیکنډ په توان دی شپږ تیتا ضربې سیکنډ تیتا ضربې تانجنت تیتا ډي تیتا دا کار موږ څه لپاره وکړو موږ ویلي چې یو باید موږ یو پیدا کړو دلته بل ډي یو پیدا کړو دلته که چیرې موږ تانجنت زین از پتنجن مالی وارو تا به مقوم لیده چه مشکل پیدا کنی نو واسه سیکنت هست تیارو سیکنت یا سیکنت یو نیست منگه تنجنت یو نیولا ولی غلط مشکل خلق کوا نو یو سیکنت دیتا نیست دی یو دی منگ مصر که گیله سیکنت دیتا تنجنت دیتا دی دیتا نو بینا دلتا منگ ضرورت لرو چه دا یو پا فانکشن که پیدا کو دی یو پا فانکشن که پیدا کو او یو پا فانکشن که پیدا کو نو تنجنت هم پا سیکنت بدلو او دلته سیکنډ تا تانجنت تم پرېښوده دواړه د اتاق یو یو نډونه واخیسته سیکنډ تا تانجنت تم پرېښوده چې مشتاق د سیکنډ تا کېږي او نور بیا وروسته تبدیلوو په انتګرال دی تانجنت د تا موږ وزه کوو چې سیکنډ مربع د تا منفي یو کل مربع ضرب سیکنډ په توان دی شپږ تا ضرب سیکنډ تا تانجنت تا ډي تا اوس موږ یو وزه کوو انتګرال دی یو مربع منفی یو کل مربع یو په توان دی شپږو ضرب ډي یو د مصرف کیږي له انتګرال دی یو په توان دی څلورو منفي دوه یو مربع منفي یو ضرب دی یو په توان دی شپږو ضرب ډي یو او دا مصرف کیږي له یو انتګرال دی یو په توان دی لسو منفي دوه یو په توان دی اتو منفی یو په توان دی شپږو ټول ډي یو اوس مصرف کیږي له یو په توان دی یوولس پر یوولسو منفي دوه یو په توان دی نه پر نه منفي یو پر اووه یو په توان دی اووه جمع یو ثابت انډیفینیټ انتګرال اوس د یو په ځای قیمت وزه کوو چې یو پر یوولس یو د موږ کیږي سیکنډ تیتا په توان دی یوولس منفی دوه پر نه سیکنډ په توان دی نه تیتا منفی یو پر اووه سیکنډ په توان دی اووه تیتا جمع سی دا مصرف کیږي له انتګرال دی تانجنت په توان دی پنځه تیتا سیکنډ په توان دی اووه تیتا ډي تیتا که پورتنیو مثالو ته وګورو د تانجنت لپاره چې موږ استفاده کړې دي موږ کولی شو د لپاره ستراتیجي تعریف کړو
سک تانجنت ته او سیکنډ ته چې دواړه جفت ته نو درې مې ګورې چې یو ته ما تانجنت ته وځو تر څو دی یو د سیکنډ مربع ته دی یو نیسو لکه چې سیکنډ په توان د تاقي په صورت کې مونږه تانجنت یو نس نیول بنا مونږ یو سیکنډ ته تانې سو او دی یو سیکنډ ته تانجنت ته نیسو یو له سیکنډ ته تاو یو له تانجنت ته نه اخلو چې دی یو سی او بیا یو سیکنډ ته تانې سو دلته ستراتیجی خلاصه کړې ده اف که چیرې انتګرال مونږ ودرو تانجنت په توان د ام سیکنډ په توان د ان اکس دی اکس اف د پاور اف سیکنډ از ایون که چیرې د سیکنډ توان جفت دی دوه کا کا لوی مساوي له دوه نه وي سیو ا فاکټر اف سیکنډ سکوئر د یو سیکنډ سکوئر توان پرېږده ان سیکنډ سکوئر یو سیکنډ سکوئر یو جمع تانجنت سکوئر اف اکس to express the remaining factors in terms of tangent x نو بیا وروسته چې سیکنډ مربع دی پرې خو د دغه نور سیکنډ مربع تعویز کوي په یو جمع تانجنت مربع دی x سره چې تابع تا تانجنت له جن سره تعریف شي لکه دلته تانجنت دی ام اکس سیکنډ په اند وکه اکس دی اکس تانجنت له ام اکس سیکنډ مربع کول ته باندې کم منفي یو د سیکنډ یو سیکنډ مربع دی وویس دلته دغه نور تعویز کوي یو جمع تانجنت مربع کول ته باندې کم منفي یو دی ایکس اوس دی یو تانجنت ایکس دی یو د کیږي سیکنډ مربع د ایکس دی ایکس دا دی دی یو کیږي او دا دی یو کیږي نو یو پولینومیری تابع دی پولینومیری تابع د انتګرال رسوم که چیرې اف د پاور اف تانجنت از ار د تانجنت توان تاقي په هغه صورت کې یعنی ایم مسې دوه کا جمع یا وي سیو فاکټر اف سیکنډ په هغه صورت کې سیکنډ ایکس تانجنت ایکس پرېږده په هغه صورت کې مونږ یو سیکنډ دی تانیسو او تانجنت تم چارج ته دی ده بنا مونږی وځه کو په سیکنډ باندې چې دی یو لجن سوال دي تانجنت تم سیکنډ برابر تم x منفی x to express the remaining factors in terms of secant of x and تابع کې دوه تانجنت په توګه دوه کا جمع یاو x سیکنډ په توګه n x dx دا یو تانجنت را باسو او سیکنډ هم یو در را باسو سیکنډ x تانجنت x بیا ورسره لغنه سیکنډ په توګه n منفی یاو x نیسو دی یو دی مونږه مساوي کې کله دی یو مساوی کیږي له تانجنت ایکس سیکنډ ایکس دی ایکس دا شته موجود دا یو دا هغه دی دی یو د دې تر څنګه موږ مخکنی کلکولاس کې ویل چې انتګرال تانجنت ایکس مساوی کیږي له لن سیکنډ ایکس جمع سی ځینې وخت ضرورت کیږي چې تنو تانجنت فرض توان د سیکنډ صفر یا توان د صفر سیکنډ ایکس دی ایکس په وسط موږ الن استفاده کوو الن سیکنډ ایکس جمع تانجنت ایکس جمع سی مخکې انتګرالونه دا تاسو په یاد ولرئ اوس انتګرال محاسبه کوو انتګرال تانجنت مکعب د ایکس د دې لپاره دلته موږ یو دی یو په فنکشن کې پیدا کوو دا موږ لیکو چې انتګرال د تانجنت ایکس تانجنت مربع د ایکس دی ایکس او دا مساوي کیږي له انتګرال د تانجنت د ایکس د تانجنت مربع په ځای موږ قیمت لیکو چې سیکنډ مربع د ایکس منفي یک منفی یو دی ایکس اوس دا لیکو چې انتګرال د تانجنت ایکس ضرب سیکنډ مربع د ایکس دی ایکس منفی انتګرال د تانجنت د ایکس دی ایکس انتګرال د تانجنت د ایکس لپاره موږ د مطابقت درلودل انتګرال فنکشن درلودل نتی ډیریویټیو یې موږ مخکې پیدا کړی مساوي کیږي له تانجنت ایکس او سیکنډ مربع دغه به یو نیسو موږ او دا دې موږ ډی یو کیږي او د دې لپاره انتګرال درو یو ډی یو چې انتګرال ولرو مساوي کیږي یو مربع یو پر دوه تانجنت مربع د ایکس منفی انتګرال تانجنت ایکس مساوي کیږي له ln د قیمت مطلقه د سیکنډ ایکس جمع سی دا انتګرال دی تانجنت مکعب د ایکس دی ایکس په اتم مثال کې انتګرال سیکنډ مربع لرو سیکنډ مکعب د ایکس دی ایکس که موږ د انتګرال سیکنډ ایکس سیکنډ مربع د ایکس ولیکو یعنی فرض موږ د سیکنډ انتګرال دی سیکنډ مربع د ایکس سیکنډ د ایکس دی ایکس منګه سګي یو له توابینه به دی یونیس یو دی یونیس نو فکر نه کوم چې په دې شکل سره منګه پیدا کړی سو یو دی یو سیکنډ مربع مسکی له تانجنت مربع د ایکس جمع یو زاد د سیکنډ ټ ایکس دی ایکس دا د ور په حالت زر کی دلته مشکل ده چې منګه د انتګرال ونیسو
خپل انتګرال د سیکنډ ایکس کیږي. نو به تر دا ده دلته به پارت طریقې نه استفاده وکړو. يعني من قدر شو ليكو تشي تيجرال لي سيكنت اكس نبي سيكنت مربع دي اكس دي اكس سيكنت اكس يو ونيسو دا دي في ونيسو. يعني يو دي من مساوي كيلا سيكنت اكس دي يو مساوي كيلا سيكنت اكس تانجنت اكس دي اكس او دي في دي من مساوي كيلا سیکنت مربع د اکس دی اکس وی د موږ مساوي کیږي له تانجنت اکس. ولې د نه استفاده وکړو یو ضرب دی وی سیکنت اکس مربع تانجنت اکس منفي انتګرال وی ضرب دی یو تانجنت اکس ضرب سیکنت اکس تانجنت اکس تانجنت مربع د اکس ضرب سیکنت اکس ضرب ڈی ایکس د مساوي کیږي له سیکنت د ایکس تانجنت ایکس منفي انتګرال د تانجنت جې لیکو سیکنت مربع د ایکس منفي یو منفي انتګرال د سیکنت ایکس ڈی ایکس. دغه انتګرال له اولين انتګرال سره د موږ د خو مساوات کوو ګورو سیکنت مکعب د ایکس دی ایکس دی خو مساوات راوړو د دوه کیږي انتګرال د مینان سیکنډ مکعب د ایکس دی ایکس اطراف بیر تقسیم د دوه کوي پر دوه سیکنډ ایکس د تنجنت ایکس منفي یو پر دوه انتګرال د سیکنډ ایکس یو پر دوه انتګرال د سیکنډ ایکس دی ایکس. انتګرال د سیکنډ ایکس لپاره موږ دلته انتی دریویتیو درود انتیگرال سیکنت ایکس الین سیکنت ایکس جمع تنجنت ایکس جمع سی بنان مساوی کی گلے پر دو سیکنت ایکس تنجنت ایکس منفی پر دو الین دی سیکنت ایکس جمع تنجنت ایکس جمع سی انتګرال د سیکنډ مکعب د ایکس ڈی ایکس. که چیرې موږ داسې توابع ولرو چې انتګرال د ساین د فرضاً درې ایکس کوساین د دوه ایکس ڈی ایکس ولرو فرضاً داسې یو توابع ولرو په هغه صورت کې دا موږ جدا تابع ده جدا تابع ده موږ نشو کولی دا یو یو نیسو د ډي یو ځکه چې دلته زاویه فرق کوي درې ایکس د دوه ایکس. د دې لپاره موږ له جدا مطابقاتو د مثلثاتو نه استفاده وکړو. کنه کسان انتګرال د ساین د ام ایکس کوساین د ان ایکس ولرو یا ساین د ام ایکس ساین د ان ایکس ولرو دوه توابع په حالت ضرب کی او د دوه دواړو زاویې فرق ولري موږ تر اوسه پورې چې کار وکړو زاویې عین زاویې دي فقط ایکس موږ په نظر کې نیولی وو ولې اوس زاویې فرق کوي. په هغه صورت کې موږ دې مطابقت نه استفاده کوو. ساين د اي کو ساين د بي او د ضرب کې مساوي کیږي پر دوه ساين د اي منفي بي جمع ساين د اي جمع بي. که چیرې ساين د اي ضرب ساين د بي یو پر دوه کو ساين د اي منفي بي منفي کو ساين د اي جمع بي. که چیرې کو ساينونه په حالت ضرب کې دوه مختلف زاویو یو پر دوه کو ساين د اي منفي بي جمع کو ساين د اي جمع بي. د دې لپاره موږ دلته مثال لرو. انتګرال دی ساين د څلور اکس کوساین د پنځه اکس څلور اکس پنځه مختلفې زاویې دي موږ له دې مطابقت نه استفاده کوو. مساوي کیږي له انتګرال ساين ضرب کوساین مساوي کیږي له یو پر دوه د ساين د اي منفي بي دا فرض موږ اي فرض کو دا بي فرض کو څلور منفي پنځه مساوي کیږي له منفي اکس مثبت ساين د اي جمع بي نه اكس ضرب دي اكس نو مساوي کیږي له یو پر دوه انتګرال د منفي یو پر دوه انتګرال د ساين د اكس مثبت یو پر دوه د دي اكس
مثبت یو پر دوه انتګرال دی ساين دی 9x dx او دا مساوي کیږي له یو پر دوه انتګرال ساين x مساوي کیږي کوساين dx منفي کوساين dx مثبت یو پر دوه کوساين dx جمع یو پر ساين انتګرال ساين کیږي کوساين البته منفي کوساين dx منفي یو پر نه او دوه اتلس کوساین دی نه اکس جمع یو ثابت انتگرال دی ساین چلور اکس زرد دی کوساین دی پینز اکس دی اکس